نهمه شبهه د بازو صحابه کرامو په باره کې دا خبره کړې ده چې پلانې پوه نه وو، لکه ابو هريره رضی الله عنه په باره کې وي دا غیر فقیه و. ابو هريره رضی الله عنه ته وي صرف حدیثونه معلوم خو پوهېدو پې نه چې دې څه بیانوي. مزیدي سره پاسه څوارلس سوه کاله بعد یو ناول لګیا دی، هغه د پیغمبر په خبرو پوهېږي او ابو هريره رضی الله عنه هغه نه پوهېدو. انس بن مالک رضی الله مبارک وي دی نه پوهېدو. د صحابه کرامو په مقام باندې جرحه کوي، نو په دې کې پیرد موږ دې سیم کولی شو. د دې جواب دا دی، خو د قرآن نه ثابته ده چې رضی الله عنهم ورضوا عنه، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې صحابه کرامو باندې خبره کړې ده. خو ځان له مسله ده، خو دې کې ورد بل شنګ کولی شو. هغه دې سي د قرآن چې موږ ته رسېدلی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، نو د هغه نه بعد په سند کې څوک راځي په سر کې؟ صحابه کرام راځي. ناشته خبره ده چې کله د قرآن سند بیانوي دغه صحابه کرام برابر کسان دي، او کله چې د حدیث په سند کې راشي نو بیا پرې خبرې کوي. څومره ګډوډه خبره ده د دوی ده. معاملې په اصل کې بنیادي ټوله ګډوډه روانه، ځکه خبرې ګډې وډې دي. لسمه شبهه هغه دا ده، وایي مړه دا څه قصه ده؟ دا حدیث ضعیف ده، دا منګړت ده، دا صحیح ده؟ امت هم ټول په جاخه کې اچولې، نو چې حدیث ضعیف ده او منګړت ده، دا خو ټول پرېږده کنه. جواب د دې شبهې هغه ده، دوی چې کله دا خبره وکړه چې وګوره په حدیثونو کې تاسو وایئ چې بعض ضعیف دي، بعض صحیح دي، بعض منګړت دي، دا زموږ جواب دی الحمدلله. په دې کې زموږ دفاع وشو، یعنی موږ ته معلوم دي چې په دې حدیث کې ضعیف هم شتي، منګړت هم شتي، او صحیح به کې مشتي. یعنی مطلب تا په خپل ووي چې تاسو دومره اهتمام کوئ چې دا مسلې د ته یاد دي. نو الحمدلله موږ ته یاد دي چې دا به کې ضعیف دی او دا به کې څه دی؟ صحیح دی. او بلکې دا حدیثونه داسې نه دي بیان شي چې خبره دا ختمه شوه. د دې دپاره علماو کتابونه لیکلي دي، د شرط ته قبلولو دپاره، د روایت ته قبلولو دپاره شرطونه یې ښودي دي. دومره سخت شرطونه، د ټولو نه سخت شرطونه د امام بخاري رحمه الله دي، ځکه دا شرط امام بخاري دی. چې اوس مثال کې یو راوي دی احمد او بل دی عبدالله، او احمد وایي ما د عبدالله نه دا خبره اورېدلې ده، نو د نور علما دا وایي، وایي ته به اوس زمانه ګورې چې آیا د عبدالله او عمر په یو زمانه کې و، عبدالله او احمد په یو زمانه کې وو که نه. که چېرته ثابته شو چې دوی په یو وخت کې په یو ملک کې علاقه کې و، بس صحیح شو، دا سند صحیح دی. امام بخاري رحمه الله وایي نه، چې څو پورې دا نه ثابته شوي چې احمد د عبدالله سره ملاقات کړی دی، نو د هغه وخته پورې دا حدیث زه نه منم. چې دومره سخت شرطونه محدثینو یخودي دي، او دا کتابونه یې لیکلي دي، او دا اهتمام یې کړی د هغه وخت نه د اوسه پورې، نو ستاسو څه خیال دی چې په دې کې به داسې حدیثونه راغلي چې هغه به منګړتي او دوی ورته صحیح وایي او صحیح ته به ضعیف وایي؟ نه، بلکې بعض علماو دا خبره کړې ده، الله په قرآن کې چې ویلي چې انا نحن نزلنا الذکر، موږ نازل کړی دی ذکر، قرآن، نصیحت، نو وایي دلته مراد قرآن او حدیث دي، ځکه چې انا نحن نزلنا، موږ نازل کړی دی، نو دا قرآن هم د الله له طرف نه دی او سنت هم د الله له طرف نه دی، دا هم وحي دی یو قسمه، نو الله یې حفاظت کوي. ځکه یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زما په دې امت کې به الله داسې سړی پیدا کوي چې هغوی به د حدیثونو نه هغه خبرې لرې کوي چې په هغه کې غلو وي، هغه خبرې به ترې لرې کوي چې هغه نقصاني، د دې حدیثونو دفاع به کوي د الله په توفیق سره. الله داسې ځوانان پیدا کړي چې